بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو او خوږو اوریدونکو د آواز دې د ریډیو پاکستان د خارجو شهرو سانګو سلسله زلند ستوري سره زم ستاسو کوربا شیراز احمد شرازی د پروګرام پروډوسر دې محمد امین بنگش. قدرمندو خوږو اوریدونکو په دغه سلسله کې موږ ستاسو په وړاندې هغه پښتانه راولو هغوی سره د هغوی ژوند د هغوی فن د هغوی شخصیت په اړه خبرې کوو کوم چې په خپل خپل فیلډ کې خپل خپل په فن کې چې کوم دی هغوی مختلف کار کوي د پښتو د پرمختګ دپاره د پښتنو د پرمختګ دپاره. همداشان که هغه موږ سره شاعران دي که پوهان دي که لوبغاړي دي که فنکاران دي که ریسرچران دي او که دغه شان د ژوند د نورو شعبو سره تړلي خلک دي هغوی موږ ستاسو په وړاندې راولو او هغوی سره موږ خبرې ترې کوو. نو په نننی پروګرام کې راسره هم داسې یو ځوان موجود دی چې بلا موده وشوه په سرخا اسلام آباد کې دلته کې په یو پوهنتون کې زده کړې هم کوي د سره سره هغوی د ریسرچ په شعبه کې هم یو ځانګړی مقام لري. بلا شی ټاپکونو باندې بلا شی موضوعاتو باندې هغوی ریسرچ کړی دی او ډېر ژور نظر لري د پاکستان د افغانستان په اړیکو باندې. ما سره پروګرام کې نن موجود دی د سوابۍ د سیمې سره تعلق لرونکي محمد عمیر عرف بادشاہ. هغوی سره به د هغوی ژوند د هغوی فن د هغوی شخصیت او دغه شان د هغوی دغه کار او زیار په اړه په نن پروګرام کې خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیات مننه چې موږ له دې قیمتي وخت راکو لیډیو پاکستان له دې قیمتي وخت راکو. دا ته وایي ټول اول به ستاسو بچپن ته تراشما څنګه چې مو ستاسو تعلق چې کوم دی هغه د سوابۍ سیمې سره دی. په سوابۍ کې د چا په کور کې پیدا شوئ کله پیدا شوئ بچ تاسو کوم بنیادی تعلیم دی هغه مو دا چرته نه حاصل کو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همدی هو زه خپل لګا پیجنګلو په یو سوال پازو کې کوم چې زمانم محمد عمیر دی او ملګری راته د مینې نه باچا خان دی او دین علاوه تاسو چې څنګه تاسو کو زما د کلی زما د مطلب دا دوهار او دغه نو زه بیسیکلی د سوابۍ تحصیل رزړ سره تعلق ساتم او بیا په تحصیل رزړ کې زما د کلی نوم یعقوبې دی. زما چې کوم والد صاحب نوم دی د هغه نوم کپتان الله دی او هغه بیسیکلی ایس ایس ټیچر دی په ګورنمنټ های سکول سیډورو کې او دین علاوه ما چې کومې بنیادی زده کړې کړې دي نو هغه ما د لومبۍ چې کوم پرایمري لیول زده کړې وه هغه ما د خپل کلی یعقوبینه هلته په ګورنمنټ پرایمري سکول یعقوبینه کړې دي. بیا په های لیول کې زه بیا لاړم موږ سره خوا کې ګورنمنټ های سکول یا روسین نوم یې د هغې نه ما خپلې زده کړې وکړې. بیا د هغې نه علاوه ما په اسلامیہ کالج کې ای پی کړې ده. هغې نه بعد زر عالم بیا په نیشنل ډیفینس یونیورسٹی کې ما په پیس اینڈ کنفلکٹ اسٹڈی ڈپارٹمنٹ کې زده کړې شروع کړې. نو دین علاوه دا زما چې کوم د زده کړو دا سفر دی هغه زما د خپل کلي نوالی تر پېښور پېښور نوالی تر اسلام آباد پورې راغلی دی. اسلام آباد کې میرا یاد شو لیلا په زور پړونی سپین مخ پاکوینه او اسلام آباد باندې مین شو یار قبرجن شو پېښور ته ناراضینه. یقیني خبره ده چې ستاسو ډېر غټ سفر دی د سوابۍ نه تر پېښور رابیا تر پېښور نه تر اسلام آباده. بلا شی ملګري به مو جوړ کړي بلا شی خلک چې کوم دی هغه به تاسو پېژنې هم. خدا ته وایي چې بچپن کې باچا خان څنګه وو؟ شرارتي وو مینه ناک ټایپ وو زدي وو که څنګه وو؟ نو دا خو حالاتو حالاتو پورې ډیپینډ کی لکه څنګه چې سړی وړو کې دا غنه چې راز شان یو بیا چې مطلب دا سونه دی ګرو اپ کیږي یا سونه مطلب دا کیږي دا غو هغه نیچر چینج کیږي. کله چې مونږ سکول کې وو نو سکول کې مونږ ډیر شرارتونه کړی دی بیا دو ایون تر کالج لیول پورې چې کله مونږ اسلامیہ کالج ترالو نو مونږ سره بیا ملګری د سوات ملګری وو د دیر ملګری وو دین علاوه د شانګلی ملګری وو. نو هلته بیا مونږ مطلب دا په اسلامیہ کالج کې صرف وال کراس مشهور دی د اسلامیہ کالج دا اسټن نه وال کراس چې تا کو دا څه شو چې تا مونږ یو کشمیر پاتا وو شو چې تا د اسلامیہ کالج دی یو اسټن نه وال کراس کو نو بیا مونږ په اسلامیہ کالج کو زیاتره چې کم شرارتونه کوله غو مونږ د وال کراس په شکل کې کو چې مونږ به کله وال کراس کو مطلب دا د شپې به سټیم دا اسټن نه وزو نو دا مونږ لپاره یو ډیر مطلب دا غټ دغه دین علاوه په دې کې انټرستینګ چې کوم خبره هغه داسې ده کنه چې کم یو اسټل والا بال کراس وک نو پاګي به مطلب دا یو قسم دا ډیوټي لا ګولې و پاګي لکانو باندې چا غ وال کراس به کامیابی چې چا باسین سپتا دا باسین سپ کور ته دروازه وټا کو نو پروفیسور باسین یو سبزی چې کم د پښتو جب یو نور شهر دی لاګي ورد مداګي کورال ته اسلامي کالج په پښتو اکیډمی نه راګي ته مخامخ نو کم سړی بچ د باسین یو سبزی سپ دروازه وټا کو نو هغه ته به چې تا مطلب دا یو کمال حاصل کو پدې وال کراس کې. یو پېښور نو ستنه مونږه بار لړو مخامخ
چې کوم کې ټی ایچ کوم اسپیټال دی هلته پراٹھی مشهور دی هغه پراٹھی بیا مونږ وخوړ بیا به دوباره رالو چې رابلو اباسین صاحب مطلب دا اکثر به دوه درې ګاډ داګه کور مخې ته ولاړو هغوی سره به دا پنډز ټوپا کې وي چې هغوی به مونږ وکتل چې هغه اوده دینو مونږ به اباسین صاحب په ور باندې راکېښودل ور به م ورته وټاکو دا مونږ دپاره یو هسټوریکل یا یو میموریز د ژوند ماشومتوب هغه یاداشتونه وي کنه سره بیډې یاد دی هغه یو ټپه ده کنه انجینیر خدای دې مل شه خبریالې بې نکاح در سره زما بچا په ماشومتوب کې د خلکو سټوډنټانو سپیشلي دا خواهش وو چې هغه ډاکټر شي هغه انجینیر شي ستا چې کوم فیلډ دی هغه ډېر زیات ډفرنټ دی ریسرچ ټایپ سایډ ته راغلی ریسرچ کې کارو زیار کوي دغه شوق مو د چاته نه پیدا شو دا شوق خو کله چې مونږ اسلامي کالج کې نو ما هو مطلب دا بیسیکلی ای پیک کړی دا کنه نو ما ای پیک زیاتره دا سیوکس یو سبجیکټس دی هغه کړو دین علاوه ما د پښتو چې کوم مدد دی هغه زیاتره سټډی کړو نو شروع نه زما دې طرف ته مطلب دا دغه ایون مطلب دا زما والد صاحب به چې نه ته به انجینیرنګ ته یا میډیکل ته به ځې خو ما سره چې زما کم سپورټ کړو پای کې زما انکلو چې داګي زنم وانه لم نو ډیر زیاتی به نو ما ته هغه وی چې تاسو که فار ایگزامپل دی پیل کې ہے نو بیا دی پیل ته ځې نو ما ته خپل تر وې چې تا ته مطلب دا خپل ډایرکشن معلوم دی ته پاګه ډایرکشن باندې لړ شه او څنګه چې تاسو خبر وکړه چې دا پیل لګ مختلف دی دا مختلف دی خو دې کې تاسو سره اپرچونیټی سیوا دی اپرچونیټی تاسو سره داسې سیوا دی چې ته په دې کې ریسرچ کولې شي دینې علاوه ته چې کوم د پاکستان پبلک سرویس کمیشن دی هغه لپاره ته تیاری کولې شي دینې علاوه ته که فار ایگزامپل وې چې زه په پاکستان کې خپل فیوچر نشم سکې ورکولې نو ته بیا فارن ته تلې شي فارن کې د ریسرچر مطلب دا یو ډیر غټ مانګ دی کای کې مونږ جرمنی یاد کو یا برتانیې یاد کو یا دو نور چې کوم یورپی ملکونه دي نو هغه داسې قسم ریسرچ ته ډیر خوشحالیږي چې هغه ته یو لوکل ډاینامکس هغې ته وښایي په دې کنټیکس سټډیز کې ټررریزم سټډیز کې یا داسې په پولیټیکل سینس کې آی آر کې نو دا پیل داسې ده چې په دې باندې مونږ له پویه پکار ده چې په دې پیل باندې ته پوه شې نو په دې کې ته ډیر ښه کمال حاصلولی شي هغه ایون ته په ریسرچ کې حاصلولی شي ایون ته مطلب دا پبلک سروس کمیشن سی ایس ایس یا پی ایم ایس ته تیاری دې نه مطلب دا کولی شي نو دا داسې قسم پیل دی چې د دې ډیر مطلب دا یو غټ سکوپ دی خو سټوډنټ لپاره کار دی چې په دې باندې مطلب دا کاس بینیفیټ انالیسیس وکړي چې وګوري چې مطلب دا زه دې ډایرکشن ته ځم نو زه به په دې کې څه کوم نو سټوډنټ لپاره لومړی لږه پکار دی چې ته مطلب دا ځان سره دغه چې دې کې به ریسرچ کوم دې کې به مطلب دا کوي ریسرچ دې نشي کولی نو دې بیا کرنٹ افیرز دا شي زونه داس سټډي کې چې هغه په خپل مطلب دا پبلک سرویس کمیشن اگزامونه بیا کور کولی شي نو زه وایم چې دا ډیر یو خولي پیل دی ډیر غټ پیل دی براډ پیل دی په تاسو څنګه چې تاسو د سوابې اسلامي کالج ته راغلئ کنه نو هغه وی چې اسلام په پتا کې ستا خلک د خدای او رسول نه مني دا چا کافر په تا نو اسلام آباد خو دی پېښور نه اسلام آباد تر اتل بیا په نېشنل ډیفنس یونیورسيټي کې اډمیشن اغستل دغه فیصله مو څنګه وکړه اول وکړه دا نېشنل ډیفنس یونیورسيټي کومګ یار د پاره لکه څنګه به د مختلف سبجیکټس د پاره مختلف یونیورسيټي مشهورې دي د کشان دو لکه څنګه چې زبستاسو ستاسو د اسلامیک انټرنیشنل یونیورسيټي اگزامپل ورکم چې هغه د لا د پاره شریا لا د پاره مشهور دي بالکل د کشان نمل انګلیش د پاره مشهور ده نو هغه وخت یو ټرند چلی دو چې قائد اعظم یو داس یونیورسيټي د چاغو د آی آر او د پولیټیکل سائنس د پاره مطلب دا یو خو یونیورسيټي د کشن جی سی لاور شو یا دین علاوه لمز یونیورسيټي شو د اکنامکس د پاره مشهور ده نو د کشن هغه ټیم کې مطلب دا د انډیو دون یو دا غنو سکوپ نو خو چې کله مطلب دا مونږه انډیو ترالو مونږه په داګه انټرنل کم ما هول سټډي کو نو هغه مونږه ته ډیر سټیسفای شو چې کم مطلب دا مونږ ته په کومه طریقه باندې دی آی آر کی یا اکنامکس کی یا پیس اینڈ کمپلیکس سٹڈیز کی یا اسٹریٹجک سٹڈیز کی نو زوے میں دا سوشل سائنسز دا پارا انڈیو گنتے یونیورسٹی مطلب دا دا تا تپو ون پاکستان کی نے ملا ہے بے شک داگی وجہ دا چ داگی یو خپل یو سٹرونگ مینجمنٹ دے اگر دا پاکستان آرمی دا لاند دے نو کم دے چ مطلب دا دا آرمی انوالومنٹ راشی پ مینجمنٹ کی یا پ پالیسی میکنگ کی نو اگر سسٹم بیا مطلب دا ڈیر بینیفیشلی دا سٹوڈنٹ دا پارا یا دا ہلکو دا پارا نو پای کې مطلب دا داسې قسم چې کم انټرنل پالیټکس دی د سټوډنټ انټرنل پالیټکس نو داسې قسم ماحول لا غا صفای نو پای کې سټوډنټ زیاتره کوشش کوي چې د زده کړو کې نو دا کې زده کړې دغه د پاره مطلب دا زویم انډیو شو یا داسې نست ایون نست یونیورسيټي شو انجینرینګ د پاره زمونږ پیس اینڈ کنټیکس سټڈی ډیپارټمنټ په کوم شته دی ایون آی آر جرنالیزم په کوم شته دی دا ګیره مینجمنت
او هغه چې کوم ټیچر سټاف سي دا سره هغه ډیر کوپریټ یو نو په دې وجه باندې یو قسم بالکل بادشاہ اسلام آباد ته هم را لې دلته کې تاسو کاروزیار هم کوي سټڈی هم کوي ریسرچ هم روان دي خدا ته وي هر انسان په لایف کې سوک نه سوک مونږ ورته وي ګنه مرشد وي چې انسان دې عزت متاثر وي د خپل نقش قدم باندې روان وي خپل کاروزیار کې وي خپل کوم ګولز دي هغه اچیو کولو کوشش کوي ستا په لایف کې داسې سوک چې هغه ډېر سخت متاثر شوی او دغه کاروزیار پدې کې هو کزه مطلب دا د یو تن یا د شخصیتو یو تن ذکر کوم نو دا هو مطلب دا ناجایز دی زما په زندګۍ کې مختلف شخصیت دي کنه لومبي چې کما دا پر مطلب دا یو غټ موټیویشنل دی هغه زما په کور کې زما والد سه بو زما تر دی خو شګي مال موټیویشن راکړي دي دا راکړي دي ماته ویلې چې سکه ته کوا خپل فوکس ورکوا بیا کزه مطلب دا په اکیډمیک لیول کې وګورم کنه نو دا سه زما بلا پیران دی اگر سیاسی ہم کی دی شی دین علاوہ اگر سماج ہم کی دی شو اگر دو یونیورسٹی استادان ہم دی زمان پائی کہ کزا دو یونیورسٹی لیول لے راوال ہم نو پائی کہ زمان چی کم غٹ پیر دے اگر ڈاکٹر منظور اپری دے دے پوش دین علاوہ کزا مطلب دا ڈاکٹر منظور اپری دے سے باید چی ایسا سو خبر کٹ کون وخنا غوال ما وی لونگ کرو چی آم شی محبت پا دغا خاورا بس طول با در لونگ و باغونو کی ساخ لو نو باید چی غوی تا سرایات کنو زیر خبر دا چی من لون پا کار دا چی من دے غوی الگ شان ستایر نو کو بلا شی غوی لا جبی آج دی او دا دنیا مختلف ممالک تو هم تلی دی پا افغانستان او دا پاکستان پا تعلقاتو باندی هم جوور نسل لری هم شان کوم چې فارم پالیسی دا هغه باندې هم غوی جوړ نظر لري یو یو ډیر ښه شاعر هم دی او وستا غوی چې کوم کتاب دی پرلت هغه هم چاپ شوی دی او د پړاولو قابل د پړاولو لایق کتاب دی او زما هم ټول او دونکو ته دا خاص ته چې د پرلت کتاب چې کوم دی یو ځل ضرور استری کې کوم چې هغه د ژوند په بلا بلا شوبو باندې د ژوند په بلا بلا مسلو باندې هغه بدل کی شاعری کوي دا نو ډیر خوندور کتاب دی نو څنګه چې تاسو د منظور اپریدي صاحب په جوړ شخصیت باندې ذکر وکړو داسې نور شخصیتو مو پای کې ځکه د یونیورسټۍ د خپل یونیورسټۍ یو پروفیسر دا اوس پی ایچ ډی وکړه ډاکټر مریم فاطمه بیسیکلی دا بلانګ کی د وزیرستان سره او دا دلته زیاتره موږ ته پولیټیکل ساینس انټرنیشنل لا نان وایلنس داسې قسم سبجیکټس پڑھاول نو هغې به اکثر مال یو قسم موټیویشن راکول ته مطلب دا دا کار کولی شي ته په ریسرچ کې ښیې ته د افغان امورو باندې مطلب دا کار کول شي نو یو زما په زندګۍ کې لکه زه ویم ډاکټر مریم فاطمه شوه دین علاوه ځکه سیاسي مطلب دا خلک یاد کم نه پایي کې زموږ چې کم ستر مطلب دا یو مبارز دی د پښتنو نو هغه کې سلیم لالا پوه شو د ثواب سلیم ایډوکیټ تاسو به نوم اورېدلې سلیم ایډوکیټ شو دین علاوه موږ سره د باچاهن مرکز کې ډاکټر حادم صاحب دی ډاکټر حادم سے مطلب دا یو داسې شخصیت دی چې په هغه زیاتره په سیکیورټی سټڈی باندې کار کړی دی په پاکستان کې نو زه د هغه د رائټنګ نه او د هغه د هغه نه ډېر مشهور متاثره یم کنه هغه چې په کومه طریقه باندې د پاکستان سیکیورټی ډاینامکس یا په تیره تیره پر ریډیکلایزیشن باندې اکسٹریمزم باندې کم کار کړی دی نو هغه ډېر مطلب دا د ستاینې وړ دی زما دپاره او د مطلب د هغه یو سیاسي او سماجي پیر ګڼم دل علاوه په ینګ چې کوم په ینګ جنریشن کې زب په تیره تیره د هندمن کاکړ ذکر وکم هندمن کاکړ دلته په قائد اعظم یونیورسټي کې د انتراپالوجي کې هغه اوس ریسنټلی پی ایچ ډی مطلب دا لا کور کړی نه ډیفنس اعلان نه شوی خو مطلب دا کمپلیټ دا نو هغه چې کوم کار کړی دی په افغان امور باندې یا د پاکستان په انټرنل پښتون سیاست باندې په بلوچ سیاست باندې دا داسې قسم شخصیت دی چې دی ماته یو قسم دی مطلب دا ولڑے رغٹا درجہ ورکو مقبل سبجیکٹس کیا پدا سے دا کہ نورم دا سے بلاشی دی کزا در تپ انٹرنیشنل لیول کی یاد کم آگو پروفیسر جان گلٹنگ دے کم چی دو پیس ان کمپلیکس سٹڈی ڈپارٹمنٹ یو پاؤنڈنگ پادر دے نوم چو مسکی دے ہنری کسنجر دے دا سے دین علاوہ مطلب دا رضا رومی سیب دے دین علاوہ پروفیسر ڈاکٹر وسیم سجاد صاحب دے دا مختلف مطلب دا پیران دی ہو کز دا گی لس دا کوم نو اگ بڈیر سیوا شی تیرا میرا اگ پیر منجوہر باچا شاعر وے چی دنلئی جی بچ سومر وڑان دی لاری ہائی پختو دومر پشار اغل یارا او سن زلفان لا ورکڑے چا حسینی سن زلفان لا ورکڑے چا حسینی سخوگا خوگا ہوا راغل یارا او سحر شل غرما پنزوس مازیگر سلملو سحر شل غرما پنزوس مازیگر سلمړه پښتنو باندې وبار اغلی یارا
او پکم خکلی می نظر سحر پریوته پکم خکلی می نظر سحر پریوته طبیعت کې می خلا راغلی یارا او دکتو اندازی داسیو حسین چی دکتو اندازی داسیو حسین چی خدای ګمال تری حیا راغلی یارا او دا ترمنز چی خلا مو د یاسینا دا ترمنز چی خلا مو د یاسینا دا مزرونو تا انا راغلی یارا اچھا تاسو خو سرچ هم دی زیات کړی دغه تر تبرازو خو یو سوال چې زه د هر مهمان نه کوم د هر میلمه نه کوم هغه سوال دا دی چې وی ګنه چې ژوند کې مې کافره تجربه وشوا او نن مې په جړا کې ځان ته وخندل نو په ژوند کې چرته مینه کړې ده مینه مینه خو دایمه مینه حقیقي که مجازي وي مینه مینه وي حاجی حاجی دک دک خبره مو کوم لکه چې مینه خو دایمي حقیقت دی یو پترتن نه کنه نو پترت کې د انسان پرته دا کومګ په دې قدرت کې وګورو نه مطلب دا خدای سره ام مینه کولې شي مور پلار سره ام مینه کولې شي دا پترتن ده پوه شو ځکه چې مطلب دا باسین سبوي که نه چې دا خبره به کوم په زر کرته نشم زه منه کېدی له محبت محبت مې مجبوري ده زه انسان یم ځان به څنګه خلاصومه د پترته پوه شو نو دا پترتن مطلب دا یو انسان ده دی سیستم نه نشي دا کېدی نو ما سره مطلب دا داسې شوي دی چې ما په خپله زندګۍ کې مینه کړې ده هغه مینه ما حقیقي هم کړې ده او دین علاوه مجازي طرف ته هم تللی یم حقیقي مې مینه مطلب دا مور پلار سره کړې ده خپلو خپلوانو سره کړې ده کومه چې مجازي ده هغه مطلب دا زما هم په دې خپله زندګۍ کې یو جانانو مطلب دا مینه مې ورسره کړې ده اوس نشته دی زه به هم یو چاله خیشمه بې حده زه به هم د چا جانانې مجانانه تا ته ووایي چې مینه خو دې وکړه مینه شوې ده تا نو دا خو مطلب دا یو داسې قسم سوال دی که نه چې زه وایم دا سوال نی په کار مینه کې تا مطلب دا انتها کړې ده زه وایم چې دا سوال وکړې پوه شو ملاوېده نه ملاوېده هغه د خدای کار دی خو مینه کول مطلب دا دا ستا مطلب دا شخصیت سره او د هغې دغه سره دغه ده تا سره هغې سونه مینه کړې او ما ورسره سونه مینه ملاوېدل غټ کمال دی که نه ملاوېدل غټ کمال دی نو مینه چې ملاو شي د هغه خو بیا مینه ختمه شي او مینه چې ملاو نه شي او مطلب دا یو قسم مطلب دا تا ته یو قسم زړه کې پاتې شي نو هغه مینه تا سره ټول عمر مطلب دا ټوله زندګۍ کې هغه دا کیږي نو دا نیچر دی کنه لکه بعد انسان کې څنګه سړی دومره ځان نه زیات مینې په یو شخصیت باندې هغه سره خپل ځان نه زیاته مینه کوي د هغه په لبیک باندې د هغه په یو آواز باندې لبیک وایي څنګه بیا داسې انسان هیره کې ده خو فطرتن هم د فطرتن هم خلاف خبره ده نه نو که زه درسره په دې کې شیرا ضروره په هغه وي په فلوسفیکل ډسکورس کې ځمه کنه نو بیا به دا دغه دغه شي مونږ خپل ټاپک نه مطلب دا دغه شو مینه چې کومه ده هغه مونږ که وګورو که نه بعد خلکو ته میلاو شي هغه مینه میلاو شي هغه مطلب دا ختمه شي او چې کم انسان ته میلاو نه شي نو هغه بیا مطلب دا بعد انسانان پایي کې داسې چې هغې ټول عمر دپاره ځان سره وساتي مونږ مطلب دا که په فلسفه کې زو یا د پیز احمد پیز ذکر کومه یا د غنی خان ذکر کومه یا د انګلش په ادب کې زه ذکر کومه که نه نو هغې کې مطلب دا زه به دا نچوړه والمه که نه چې مینه داسې ده دا حقیقي مینه چې تا ته کله میلاو نه شي نو دا سوري مجازي مینه تا ته کله میلاو نه شي دا حقیقي مینه طرف ته ځي پوه شو پایې کې مونږ سره مطلب دا د په دې باندې ریسنټلي کم غټ کار چې کم کړی ده هغه الپ شپک کړی دی الپ شپک دا د ترکی ناولست ده پایې دا پوټی رول اپلو چې کم ناول لیکلی ده بیسټ سیلر ناول دی په دنیا کې نو که تاسو د هغې هغه ناول وګورئ نو هغې ټوټل ذکر دو عشق مجازی کړی دی خو هغه چې څنګه مطلب د عشق حقیقي ته کنورټ شوی دی نو هغه بیا یو ځان لباس دی نو مینه چې تا سره مطلب دا په زړه کې پاتې شي نو ستا د عادتونه تا کې سینسیټیویټي راشي ته مطلب دا بیا یو په داسې ډایرکشن باندې روان شي چې ته خدای طرف ته ځې نو هغه یو ځان له ټاپک دی زه وایم چې هغه مطلب دا بیا په بل حوصلې د حوصله بیللې زما په وړاندې حوصله د ګوا او ته د کلهم انسانیت دښمنې په تا مندر مسجد ګلجا د ګوا او مونږ خوشحالۍ په چاپیچل کې غواړو زمونږ په چارو معاشره د ګوا او یاسین به هم حسن پرسته و خو یاسین به هم حسن پرسته وي خو ستا په ښایست هم آینه د ګوا ظاهره خبره ده چېرته حسن پرست خلک وي چېرته چې
جانان جانان وطن کنا زریم پریشان وچی مسافری دا د بے وس مجبوری زرینا سوک جانان جانان وطن جانان پریدی کرانا دا نو گرام خبر دا خو اللہ دے تاسو هم صبر راکی دا تو وی جس پراش تاسو کوم سایز تیغه تر اوس پوری حکومت کوم ټاپک باندې ریسرچ کری دی او دغه ریسرچ کوم دی غا کوم کوم مهم شخصیت استایل دی حاجی زمونګه کز در ته خپل ریسرچ ہسٹری مطلب دا کم نمار بی ریسرچ کم شروع کړی دا غو عدم تشدد نه کړی ز هغه ټیم کې زما دویم سمستر او نیشنل ډیفنس یونیورسټی کې ما بی ریسرچ زمونګه یو پروفیسر وا ڈاکٹر لبنا ثناور نوم ہے سر ما پو ہسٹری سبجیکٹس کی یو ریسرچ کرو چاگی نمو نان وائلنس ان ساؤتھ ایشیا اور پائی کہ ماں بیا یو کیس اسٹڈی کی ریسرچ کرو چاگو خدائی خدمت گار چکم نان وائلنس دے پا ساؤتھ ایشیا کے اور بیا پو پختنو کے چکم نان وائلنس دے رسنگا دے نو اگر ریسرچ ماں آگے سرو کو نو اگر ریسرچ ماں پو دو جرنل ہونا یو دا پیخور یونیورسٹی دا پولیٹیکل سائنس یو جرنل ہو داگی نا مطلب دا پبلش کرو او دویم دویم مدد آگی زما پختو ترجمه کړی و نو هغه ما د پختو اکیډمی نه مطلب دا پبلش کړو بیا ما بل ریسرچ مطلب دا په چې کومو هغه په سلورم سمستر کې کړو هغه ریسرچ چې کومو هغه ما په د پاکستان په سیکیورټی سټډیز باندې چې هغه داسې و هغه ریسرچ داسې و چې نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹس ٹو پاکستان نن ٹری مونگا مطلب دا سیکیورٹی مختلف لیول اسٹڈی کو مختلف اسپیکٹ اسٹڈی کو پائی کہ مونگا نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی دا نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی مونگا آگ سیکیورٹی وائی آگ سیکیورٹی تا وائی چاگے چداگے مطلب دا ٹریٹس تا تا دو ڈز یا دا ٹوپک دا وجی نہیں آگا ٹریٹس تا تا دو کلائمیٹ دا وجی آگا ٹریٹس تا تا دو کرونا دا شکل پہ جی نو آگا ٹریٹس ماں مطلب دا دا اکڑو پائی کہ میں زیادہ تر کار پہ انوائرمنٹل اسٹڈیز باندھے کڑو چپا کلائمیٹ پا پاکستان باندھے سا سر رسو نو اگر مطلب دا دا اگر چھ کمو اگر زما دا یو جرنل لے پبلش کرو زمان یونیورسٹی کے یو جرنل لے اسرا جرنل لے گینا پبلش شو نو اگر زما ایگزیکٹ ٹاپک دا سو چھ کلائمیٹ چینج آن دا نیشنل سیکیورٹی آف پاکستان او اگر ما لنک کرو پا نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی کہ نن سبا پا کلائمیٹ چینج باندھے دا پاکستان یو ڈیر گاٹ کنسرن روان دے پا انٹرنیشنل سطح باندھم او په نیشنل سطح باندې مونږ کو ګروپ د دې لپاره د حکومت خصوصي او سپیشل مطلب دا منیسټری ورکړه چې هغه د مونږ منیسټری اف کلایمیټ چینج وایي او په انټرنیشنل دنیا کې د پاکستان د ایپرس چې کم دي دا هغه ډېرې ستاینې کیږي او چې مونږ ریسنټلی مطلب دا پاکستان واحد ساؤتھ ایشین کنټری چې پای کې پاکستان ته یو مطلب دا ورچوئل یو کانفرنس پاګه باندې ارینج کړو پاکستان او موجوده چې کم گورنمنٹ دے کم پولیٹیکل پارٹی دے داگی چې کم گورنمنٹ دے داگی چې کم منشور دے نو هغه مطلب دا انوائرمنٹل طرف ته ډیر دے رحجان ډیر دے کم وګورو زرتاج گل نه زرتاج گل مطلب دا او دې سره د هغه منسٹر نومره نه ير شو چې کم د کلائمیٹ چینج ور سره امین اسلام امین اسلام سه نو هغه یو انوائرمنٹلسٹ داگی دا یو داګه کړی دا یو کاز روان کړی دی چې موږ به مطلب دا دنیا ته خایو چې مونږ سونه افیکټډ کنټری یو مونږ پاکستان یو داسې کنټری ده چې دا د کلایمیټ نه زیاتره متاثره کنټری ده خو دا په کلایمیټ مطلب دا چې کم نقصان ورکی کم ملکونو کای کی داږي نمبر ډیر کم ده لکه دا یو داسې کنټری ده چې دا نقصان کم ورکی خو افیکټ سیوا ده ملک ته افیکټ په داسې لیول کې سیوا ده کنه چې مونږ کلایمیټک چینج ته مطلب دا ډیر ده کوي دا گرین هاوس اثر شو یا زمون پدی موسمیات او پدی بدلون کې چینجز راځي دا زمونږ مطلب دا انټرنلی پاکستان سکیورټی سره مطلب دا دغه دی دین علاوه زب په دې اوس یو جرمن ریسرچ کړی دی ای کی اگر ریسرچ کې دا لیکلی دی چې په دنیا کې لس داسې خارونه دي چې هغه په 2050 یا 2035 تک مطلب دا د دنیا د صفه هسته نه ختم شي نو پای کې د پاکستان ساحلی علاقې هم دي پای کې مطلب دا د عراق علاقې دي دین علاوه په یورپ کې دوه خارونه دي دا بالکل مطلب دا دو جغرافی نه ختم شي دا د دنیا د پاره یو داسې غټه ایشو ده نو پدې باندې ما کار کړی دی او دین علاوه ما چې کم بل کار کړی دا د پاکستان او د افغانستان په اوبو په دغه باندې چې کم د واټر کم کنفلیکټ ده کنه پاګې باندې کم کار کړی دی دا واټر کنفلیکټ مطلب دا چې کمو اکثر مونږه دا ګوري دو انډیا او د پاکستان په لیول کې مونږ سره مطلب دا انډستری واټر چې کم شو چې کله مونږ باندې انڈیا مطلب دا وبندی کی بیا دلتا یو قسم
کم سنتاس معاہدہ چې کوم شو نو بیا یو قسم دلته یو صورتحال لګی چې انډیا مونږ باندې اوبه بندې کړې ځکه چې مونږ مطلب دا یو داسې کنټری یو په واټر ریزرویشن مونږ سره نشته مونږ خپل واټر نشو مطلب دا سٹور کولې مونږ ته چې کوم د پنجاب ته چې کوم اوبه راځي هغه د کشمیر د طرفه راځي هغه چې کوم ډایرکشن دی هغه ټوټل د انډیا د طرفه دی دا کشان مونږ چې کوم زمونږ ورته لنډی سین وایو یا کابلی سین وایو یا باسین ورته وایو کنه دا یو به ټوټل افغانستان نه راځي د افغانستان سره د خپل غوندې زور نه لري شو ډیر کوي او زور کې اباسین شاه څومره زور لري وغلې دي بالکل او نو هغه به مونږ ته مطلب دا د افغانستان نه د چترال نه راځي کنه نو اوس چې کوم د افغانستان دی نه کوم د طالبانو نه کوم مخکې حکومت او هغه د اشرف غنی و د اشرف غنی مطلب دا د پاکستان لپاره یو داسې قسم بادشاہ یا دے دو پا افغانستان کے جب پاکستان سر تعلقات لگ خراب ہو اگر بہ ٹوٹل مطلب دا زیاتر دا انڈیا دا پارا کار کو یا دا انڈیا چ کم انٹرسٹ ہو پا افغانستان کے اگر بے سیب گاٹ کو نو اشرف غنی و لگے دو چھ مونگا مطلب دا پاکستان تے دا گندن ورکڑ وا کو تزما پا معاملاتو کی یو قسم مطلب دا خلل پیدا کے یا افغان دا افغان طالبان مطلب دا تا سپورٹ کے مطلب دا افغانستان دا اوبه بندې کم پوښ نور داسې زما واړه واړه ریسرچ منل دی منګې منو په رښتیا فخر پختون فخر افغان دی باچا خان دی باچا خان دی باچا خان دی تاسو په باچا خان بند کې هم ریسرچ کړی دی او ډسٹرکټ مې هم دی نو دغه ایکسپیرینس سره لږ شیر کوي زمونږ خوګو دونکو سره دغه ایکسپیرینس شیر کوي چې په دغه ریسرچ کې تاسو کوم کوم کیس سټڈی کړی او کوم ایکسپرٹ نظر تاسو ریسرچ کړی او جی د باچا خان بابا هو مطلب دا کوم شخصیت وګورو کنه نو هغه مختلف انګل دي دا په د باچا خان شخصیت کومګه په سوشل لیول باندې ګورو نو داغه شخصیت ډیر غټ دی یا کاګه مونږه د هغه پولیټیکل خدمت ګورو د پښتنو لپاره هغه بیا ډیر غټ دی کاګه مونږه داغي چې کوم تعلیمي خدمات دي هغه بیا ډیر غټ دی زما چې کوم کله چې زه د خپل ریسرچ خبره کوم نو دا یو سیاسي او تاریخي ریسرچ و او دې نه علاوه ما چې په دې کې کوم کوشش کړی دی هغه ما زیاتره د عدم تشدد خبره کړې د عدم ته بیا ما دا کوشش کړی دی چې د بابا د عدم تشدد او د مهاتما ګاندي عدم تشدد او دې نه علاوه نور چې کوم غټ غټ سکالران دي د عدم تشدد داغي په عدم تشدد کې څه فرق دی او د بابا په عدم تشدد کې څه فرق دی ما زیاتره کار چې کوم سنټرل ټیم چې زما د ریسرچ هغه دا و بیا ما د عدم تشدد د باچاهان بابا چې کوم خدایي خدمتګار تحریک په 1929 کې جوړ کړو داغي ما ټوټل تاریخ کتلې ده چا کا مطلب دا ریسرچ هغه دا کې د پښتنو لپاره څه کار کړی دی د پښتنو د ازادۍ لپاره خدایي خدمتګار یو څنګه مطلب دا یو رول پلی دا پلی کړی دی کنه په دې ازادۍ په دې دا کې نو ما هغه بیا ټوټل د ازادۍ یو تحریک و وو شو نو پای کې اکثر مطلب دا ما ته بملګر وې چې تو خبره کې د ازادۍ د یو فریډم مومنت نو دا څنګه کې دي چې یو سړی د یو دغه خلاف مطلب دا وسله راولي وګه د عدم تشدد په کانټیکس کې هغه احتجاج وکي نو دا صرف په تاریخ کې صرف واحد باچا خان او چاګه د یو انګریز امپیریالیست یو بدمعاش خلاف احتجاج کړی دا وګه هم د عدم تشدد په فلسفه کې کړی دا او دا هغه قوم چې هغه په ټوله دنیا کې د تشدد لپاره یاد دی د پښتون قوم ته مطلب دا ویلو چې ستا وسله ټوپک نه کتاب دی ستا وسله مطلب دا تشدد نه تعلیم دی ستا وسله مطلب دا دا نه ده چې ته یو انګریز ته کنځل وکې ته به انګریز سره کینې د انګریز چې کوم مطلب دا طریقې دی ته به هغه مطلب دا اپناوې ته به ورسره بیا مطلب دا دغه کې ته به سبق وې ته به دغه پالو کې دو بابا چې کوم نظریات دی هغه پالو کې ته به ځان یو خو مسلمان یو خو انسان جوړه لاګي به ته مطلب دا ازادي حاصله نو هغه تعلیماتو باندې مطلب دا ما ټوټل یو قسم ریسرچ کړی دی نو هغه ریسرچ کې بیا په 13 زدازه کوم کوم زمونږ اکثر چې کوم کم پرستان دی یا چې کوم ځان ته د عدم تشدد یا ستر مبارزان وایي هغه زیاتره کوشش تا کړی دی چې د باچاهان بابا چې کوم تعلقاتو د محمد علی جناح یعنی قائد اعظم محمد علی جناح کم چې فاونډینګ فادر دی پاکستان هغه سره داسې قسم دا کړی دی بالکل یا د دشمنی یا داسې قسم دغه پتا تعصب په نظر کې ورته ګوري
نو ما دا کوشش کړی دی چې کم د باچاهن بابا چې کم تعلقات وو، د قائد اعظم رحمت الله علیه چې کم تعلقات وو، چې ما دا پازیټیو سینس کې دا کړی دی. کم چې د باچاهن بابا چې کم اختلافات وو قائد اعظم سره، هغه په دو قومي نظریه باندې وو، پوه شو. هغې مطلب دا چې کم په 1947 کې چې کله پارټیشن کېدو، نو دې نه مخکې ریفرینڈم شو وو په پاکستان کې. په هغه ریفرینڈم کې مطلب دا دا آپشن ورکړی وو چې مختلف اسٹیٹ لدا آپشن ورکړی وو چې ته د رائٹ سیلف ڈیٹرمنیشن مطابق مطلب دا ته فیصله وکړه. ترجم پلان ترجم پلان چې کوم راغلی وو کنه مختلف دا وو کنه، نو پای کې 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 پی کې با ریفرینڈم کې ریفرینڈم کې پنجاب کې بشای جګا، بلوچستان کې بشای جګا، شکم دا غا فیصله کې به دا شان ته کې ڈسٹرکٹ آسام شکم دی وو ته هم دا رائٹ ورکړی وو بالکل. نو بیا چې باچاهن بابا وی چې زه مطلب دا یو خپل ځان له یو سټیټ واړم، د پښتونستان په نوم باندې یا دغه په نوم باندې کنه، او هغه ریفرنډم مطلب دا د پاکستان په حق کې راغی. د پاکستان په حق کې مطلب دا ووټ راغی او د پښتونستان په حق کې رانغی. نو بیا چې بابا ووی چې زه دا مطلب دا نه کیږي، نو پرېږده. نو بیا چې کله په 1948 کې هغه د قومي اسمبلی کله حلف دا کو، نو هغه ووی چې ما ونه غوښتل چې پاکستان دې جوړ شي، خو پاکستان جوړ شوی دی، زه به اوس د پاکستان د آئین د لاندې کار کوم. زه به د هغه د پاکستان د آئین د لاندې یو خلق اٹھاو کو د پاکستان د بهتری لپاره هغه بیا کار شروع کو. بالکل بادشاہ وخت مې سره ډېر کم دی. په اخر کې به پښتون قوم ته، پښتنو ځوانانو ته، ینګسټر ته، اسپیشلی پاکستانی ځوانانو ته بس پیغام ورکول غواړي. نو مطلب دا د کله چې د پاکستان خبره کیږي یا د پښتنو ځوانانو خبره کیږي، کنه نو زه وایم چې کم مطلب دا د هغه د باچاهن بابا د تعلیمات دي. تاسو د باچاهن بابا تعلیمات سټڈی کې هغه د عدم تشدد کم چې هغه په تعلیم باندې کار کړی دی، نو لومړی خو پښتنو ځوانانو لدا په کار دي چې خپلې چې کم ستاسو انټرنل دشمنی دي، کم قبایلي، کم دغه دي کنه، کم یو بل سره مطلب دا تاسو کم تعصب کوئ، هغه ختمې کړئ او په تیره تیره تاسو راشه تعلیم طرف ته. تعلیم مطلب دا یو داسې ویپن دی کنه چې پاګې باندې ته خپل سوشل چینج هم په یو سوسایټي کې راوستی شي. دین علاوه مطلب دا تو په خو بد کې تمیز کولی شي، پوه شو. دین علاوه زمونږ د بد مرګ پښتانه چې کم دي، دا د زو خلک د مختلف انالیست وي چې د 40 کالو نه په جنگ کې دي، د 60 کالو نه په جنگ کې دي، زو ما پښتانه د 200 کالو نه په جنگ کې دي. دا هغه وجه دا چې کله لومبي کله چې په برطانی په دې ځای په افغانستان باندې حمله وکړه، په فرسټ انګلو افغان وار کې، دا هغه ټیم نه پښتانه که په افغانستان کې دي که په پاکستان کې دي، نو یو په جنگي شکل کې دي. کله د انګریز خلاف په جنگ کې دي، کله د روس خلاف په جنگ کې دي، کله د امریکې خلاف دي، کله په خپلو کې اړم دي، د طالب د طالب پښتون ځان لدی او کمپرس پښتون ځان لدی، کمیونست پښتون ځان لدی، کیپیټالیست پښتون ځان لدی. نو زه وایم چې تاسو تعلیم وکړئ، تاسو مطلب دا یو خو انډرسټینډینګ حاصل کړئ، یو خو حد هغه وکړئ، نو دا به مطلب دا تعلیم او سوشل چینج بالکل حالات کرال نه پرېږدي. په زړونو کې پښتو، زمنګ خو بهیږي په رګونو کې پښتو، په ویخه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي. په ما خورا خوره ده په خوبونو کې پښتو. بچاره ډېر زیاته مننه ته د قیمتي وخت راکول دپاره، دلته کې د راتلو دپاره، موږ سره خپل ویو شریکول لپاره. قدرمند غوږ اورېدونکو، پروګرام اخیره کې به یو سندرې طرف ته ځو، چې سندرې نه خوند واخلو.